لکه څنګه مو چې په تیره ویډیو کې درته ویلي، هر کاندید ته ځان بریالی ښکاري او هر کاندید تازه او پرله پسې اعلامیې ورکوي او مختلف نظرونه ورکوي. ملګرو، راځئ چې حکمتیار څه وایي. د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او مینهوالو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. یوې بلې تازه ویډیو ته درته ښه راغلاست وایم. د حزب اسلامي مشر او د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم مشر ګلبدین حکمتیار په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي چې ټاکنې ګټونکي نه لري او لنډمهاله حکومت دې رامنځته شي. د راپورونو تر مخه د حزب اسلامي مشر او پولیس مشریزو ټاکنو کې د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم مشر ګلبدین حکمتیار د ټاکنو په تړاو نن په کابل کې له رسنیو سره خبري ناسته ترسره کړه. نوموړي په خپلو خبرو کې ویل چې ولسمشریزي ټاکنې ګټونکي نه لري او کېدای شي چې دغه ټاکنې دوهم پړاو ته ولاړې شي. هغه همدارا زیاتوي چې د هوا د سوړوالي له امله تر راتلونکي پسرلي پورې د ولسمشریزو ټاکنې دویم پړاو ناشونی دی. نو په کار ده چې لنډمهاله حکومت رامنځته شي. نوموړي په خبري ناسته کې له رسنیو سره په دې خبره ټینګار وکړ چې په افغانستان کې د لنډمهاله حکومت رامنځته کېدل ډېر اړین دي. د یادولو ده چې ولسمشریزو ټاکنو لپاره د تلې په شپږمه نیټه په ټول هیواد کې رایه اچونه ترسره شوه چې تر 2 میلیونو زیاتو کسانو پکې برخه واخیسته. همداراز د ثبات او هم پالنې ټاکنیز ټیم مشر عبدالله عبدالله تر ټاکنو وروسته بیا وویل چې په ټاکنو کې ډېرې رایې وړې دي او بریالی دی. همداراز نوموړي څو ځله دغه خبره تکرار کړه. ویې ویل که یوازې بایومیټریک رایې وشمیرل شي نو ټاکنې ګټلې دي. خو بل لوري ته د دولت جوړونکي ټیم لومړی مرستیال امرالله صالح هم ویل چې تر 80 یا 70% پورې رایې د دوی ټیم وړې دي. خو د بریالي نومان اعلان به د ټاکنو خپلواک کمیسون کوي او تر هغې پورې د ولس صبر وکړي. د ټاکنو لومړنۍ پایلې د تلې په 20مه نیټه اعلانې دي، خو پرون اعلان نه شوې او د ټاکنو خپلواک کمیسون مشر هوا عالم نورستانی بیا په دې تړاو له ولسه بخښنه وغوښته او ویې ویل چې د ټاکنو پایلې به ژر اعلان کړي. د یادولو ده چې ګلبدین حکمتیار، حامد کرزي او یو شمېر نورو پخوانیو چارواکو تر دې مخکې هم د لنډمهاله حکومت په رامنځته کېدو ټینګار کړی و، خو ولسمشر غني په ځواب کې ویلي وو چې هر څوک د موقت حکومت خوبونه ویني، دا خوبونه به یې پوره نشي.